چې دا واسکټ څوک واچي نو یې به غیب شي. زما خیر جوړ پیریان دي. پیریان یې آسمان دی مړه. الو چټس راکو غلیچا مړه سمون یری گو تو پکی دروغ دروغ وی جی یار چټس راکو. باران کی دو والا ہے زما چ کور تا ضرور زم ہوئی دا جاکٹ دا چا دی او مړه چې دار چا دی کنا نو زه به واچوم کنا. جیبونو کې وګورم چې ته پیسې میسې خو پکې نشته. وای دې کې خو خط دی چې دې خط کې به سلی کړي. وای چې دا واسکټ څوک واچي نو یې به غیب شي. مړه دا څه خبره ده؟ نو کوم دی زه خو غیب نه شومه. خو زه مړه یې خو د 2000 دی کور ته لاړم. دا ولی غلی شوی چې زه راغم نو تاسو غلی شوی خو خبرې کوئ کنه؟ هلکه اوس خو د غمجبې نه ښکاري نه یار. نه زما خیر جوړ پیریان دي. پیریان یې آسمان دی مړه. آواز یې راځي او نور نه ښکاري څوک چې څه چل دی. الا دوی خو زما آواز اوري او زه نیم څه کړی د دې مطلب دا دی چې زه غیب یم او دا واسکټ واقعي د جادو دی. آلتیفا فیاض عزیزا څنګه یې؟ خې یې هلکه اوس خو د غمجبې نه ښکاري نه یار. دا څنګه چل دی؟ دا ټیک پیریان دي. پیریان غمجبه ممجبه نشته. پیریان دي زه چې تښتو. هلکه واقعي ښه دا تنان خو تښتیدو زه جوړی غیب یم او دا واسکټ د واقعي د جادو دی. او دغه چې د دې جادو واسکټ دا نه دی سمه فایده والمه سمه. الا دا خو حسن را روان دی او سخوري او دغه دنه خو اول دا د خوراک سامان ټولله. یاره په ګرځېدو ګرځېدو خو مې دا خپې ماتې شوې. زه خو ویم چې کی به نمه او په ناشته به دا چپس وخورم. اے دته خوسم زنخ کارما خدا چپس پټ ټولو خرم کنه. خوراک پټیم کې چارنګ کو یار. او هالو څنګه چل دی خې؟ مړستا کار نه کیږي یار. بند کا ورکشا. بلا وا چپس شو. بلا دلته پیریان دی کس دی؟ تخته دی مننا. واسته ملا مش یوري والله کبانو خمزه وکلا اوري کنه. ما تا ته نه وی چې راځه کبان لاړ شو چې مزو کی خېټه مې پټه کا شو خېټه. خو کبان را باندې ګورونه لګیدو وی. ولی ولی ولله وخت دې خلا نو چې غم جبر اخو سلام مې مو چې خبرې کولې پته ولا کې دې تاسو کې چلې زغورې اني ما اپره جوا پتن دریولا راځه دې ونه لاندې کینو چې لګا سا والو ګرځې دې نشو. راځه راځه وای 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 پورا دړې کبان مخړه. اکرام ته مې وی لګرا والا پورا دړې را واغښت خېټم ټول شو. او شام را سره خوړ خو یې زه په دې باندې پیګم چې دا په دموږ سره میږي څنګه. وېما زه خو سیم دیته نخ کارم خدا موبایلونه به خو ته پټ کم کنه ځان لا به خرڅ کوم. هلو
ویما موبایل او چشمی میتی وشتی مارکیټ کې وراله پیسیو کی او زه خاصم چاته نخ کارم د جادو اس کټ 13 سره سو گپ غونه دی پاسا کیتا موبایل او چشمی سجو هلا ما خپل جوړ خل راغلی او غلو ټول ارسه اوړ ایک لطیفہ غلم لدی دی یار تا حکومت ستا خبره پیریان ښکاری خدا پیریان دی او قسم دیوان دی زاده مان پیریان نو مون کله خلاص اے یار زه خدا ته یری کما پیریان ما پیریان نو را ته مال چه دا پیریان دی او ک دیوان دی اصل هم پکلا راغو ارا ترا تا یا الله شکر دی اصل راځه مون کو پیریان نو یری الک لطیفہ خبر خونی دی علاقہ کی پیریان دی پیریان وختی می چپس روان رواغ استل دو چپس می رواغ ٹیلیفون نہ ترالو ٹیلیفون مند می خبر ی کولی بیا چپس نو گوتے خالی وی الک دی جی کی پیریان دی گرے زئی چزو او گنا یار اسنا دنا موبایل او چشمیم غیب شی پتہ نہ لگی چا پیریان اسنا پیریان نہ ما تا کو دیوان خکاری دستر کو تمہیں گورا ظالما زخل صاحب بس گورما چہ تمنگا جوندی جاڑ غیب نے کی زخم واقعی چرائی چھ تخت یار ائی چھ دیما پاسا مو کی نا ہاں چہ سو جو کو اس نے بل زم چر تا غیب نے کی دریوان سوچ کو تنان خو بیا نستی ورزما چ خیو چیڑما الا چټس راکو غلی چا مړه سمون یری گو ته پکې دروغ دروغ وی چې یار چټس راکو وای تاسو کې مړه پیا ده یری می کیرا بار مړه یری می دا زه تر څه پاتل خرمه یا الله چل چل نه خو مړه ګب مړه گو خپل یری گو اسیم وته نه خرمه روزو چی خوا تو گڑی گم او میدان و تا گرم کما الا مجرا شروع شوا الا مجرا سنگ کو دما سرا د جادو اسکٹو نو پموشن کرا لما پگڑا کی نو می وستو نو تاسو تخکار شوما خان لگدا خبر دا وہی چې دې بیا داس کارو نکی کیوره